ಆಗಿದೆ ಬಿಮಾರ್ ಯಾವುದೇ ಆಗಿ ನನ್ನ ತರ ಆಪರೇಷನ್ ಇದೆ ಚೇರದ ಮೇಲೆ ಅನ್ನ ನಂಬಿಕೆ ಕೋಮಾ ದೇವರಲ್ಲಿ ಹಸಿರು ಪ್ರಕಾಶ ಅದು ಮತ್ತೆ So the day Ladamikali, the Oscar Masher, of the Musubay, and the Mughal Khandawa, and the Sans of the Lassu Brakar, and the Saramakal. नौजवान लीडर और सदा जमुना तस्वीर जनाब मलिक मुस्तफा सेब जमुना वजीर तालीम सदार हुसैन बापक सेब जमुना सीनियर नायब सदर या मुस्ता सेब और सनूर दुए दाना और विजतमन मचरान और जमात अवरान दे जमात दीर के रत्मन दे खोरे दीर के रत्मन दे पुख्तनु रू वजीजानु पुलता तत्ता परातक बाने अकेला ले रहे हैं विजतमन दो दतुल नमक के استاد دې سره ته شکریا ادا کوم دې نه مننه کوم چې تاسو ته راغی او موږ سلام شهید بشیر بلو په دې رات کې تاسو موږ سره شمولیت وکړو او تاسو موږ سره غوډو کو او زموږ د مشرانو تاسو ته کوم استقبال وکړو د الله پاک دې تاسو عمدګرن عزت او مینه موږ سره او صادره شي تاسو له مینا تاسو مشرانو لا ورکا عزت مندو خپل دې دې مشران راکړي بجوم دې ممکن چې کوم هغه دې دن نشتا چاغاله دې خوړې د پاره او دې وطن د پاره سورګل پر ځان دې قربان کو د چا د پاره د دې پښتون قوم د پاره د دې پښتني پښتون بچي د حق د پاره دا څه کوم یو دا څه ځاتي دښمنۍ خو د طالبانو سره یا د دشتګونو سره نه و که جګړه و ته د پښتون د بچي د حق جګړه و هغه امر غوښتو او دې ظالمانو هغه د امر په وجه باندې هغه مور کو هغه ته ویلو چې د ګورس په څیر کومه را پکور دراځي عزت مندو زمو مجران همیشه دا خبره کوي چې موږ خپل بچو په لاس کې قلم غواړو کتاب غواړو بسته غواړو لیکن هغه ظالمان کم چې موږ سره کم ظلم وکړو زمو مجرم شهید کو نور داسې شهیدان کړ چې هغه ته په کوټه باندې هیڅ ورنه کړ او هغه به ان شاء الله تعالی الله پاک به تباه کړي تاسو په اساس سره چې هر چا دا کړی پاک پروردګار دې تباه برباد کړي عزت مندو هغه سره چاچی دا وطن دا پارا پرسان خیلی کو پرسان دی دو کو داخل ذاتی جگر اور سے نوا آخو پدلی خانو پدلی سریو جاگردارو سرمایدارو کارخاندارو راکی سکر میو تو جگر اور ستا تو حقو کو جگر اور تاسو پسین جگر اور اگو اور تیک ستما بچی دا پلاس کسا کنم اور کما زو بستا اور کما زو اور کتاب اور کما ایو اتر ایک زو بستا دا بچی پلاس کی بارو دیکھتا ما تو بارو دو جاکر اور تاسو ما بدی والے پانے اگر شہید کرے دے اگر سنو سراکو سے ساتھی جگر نما عزت مندو بعد خلق وئی کہ وامیر سے پاٹے سو کرا منا خان کو دوائیو کہ وامیر سے پاٹے سکری دی اگر پشمیتو کاری کم جاسے دے رکری عزت مندو عزت مندو نن چې زموږ پارٹی په اقتدار کې دا او راتلونکي کی وخت کې ان شاء الله تعالی هم دا خلک به په اقتدار کې وي هیڅ څوک نشي راتلی دلته خلک دا خبرې کوي چې را سونامي روان ده ټانکې روان دي اوډینې روان دي هیڅ څوک نشتا صرف او صرف دا عوامي چې پاتې ورکران به او دا عوامي چې پاتې حکومت به د دې سړي د حکومت به بل ځای حکومت هیڅ کله نه کوي شي راتلی وی ملګرو پښتنو لکه پښتو وکول غواړي دا سترګې د حالاتو د کږې سمول غواړي او چې اخیار په کې لمبېږي موږ د بوټ کولی نه شو دا سین کا پاسین شو پرې اور لګول غواړي زه دې نه وروستو دا پی کې اچ زموږ صدر ارباب نذیر صاحب درخواست کوم خو ډېر د رسول برکات هغې لپاره ارباب نذیر صاحب د پی کې اچ صدر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر جلسہ اور زمونگا درون اور گران مشر جناب غلام احمد بلور سے پسٹین فاند ناس زمونگا ایڈیشنل جنرل سیکرٹری تاج الدین خان سردار حسین بابک سے میاں مشتاق سے کامران خان اور نور پور گران مشران امات مخامت ناس دا لڑمی کے لیے مشران و کشران و رو السلام علیکم جو خبری پر
ملک الافضل او اجازیما او ملک مغولو کی خضوب دونوں ہیں چرا بشیر کے لوگ ہندی نیدر بیبات او ایماندار انسان پیدا بشی داغچے کم کمی زمونگا پاٹے کے راگلے دے اگا پٹیر وقت ہو رے پرنشی دا بلور خاندان زمون پاٹے کے بیرے قربانے نے دی دا آجی سے مشر آجی سے یو دین مخ کے دا مجان حکومت تیرشی میں دی غر غر کنی دران بکی راگلی دی مجان دانی نے ملے چلے گستاک رسول خلاف دا جان کرے دے اور دا انام مر کرے دے دا سے بیو مجان نہیں کرے دا بشیر خان تا نمدہ سر سلام پیش کرو خدے نے رائی شہادت نصیب کی مرگروں نے خبری با مشران کی پسٹیج ماندی ناسی اور آجی سے جنتا دا تسلیو رکھو کہ آجی سے جب کم دے کے زنگ پر بانے ضرورتی انشاءاللہ زنگ بھی نے بتا سرمک کے چوئی گی زنگ بتا سرمک کے والا رہی زمان روح خبری و مشران کری اوزر ساسو دیر مشکوری ماں چه تاسو دی محفل ترالے اور دبشیر بلور پریاد کی کینا سے اور تحضیتی ڈیفنس کی شریک شوئے اللہ خوشحال و آباد دارا زو دتے خور دلی جنرل سیکرٹری ملک نسیم سے تخواست کو فرصت اور ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ روپے کا کار ورثہ ملک نسیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ددی غنڈے صدر خدائی خدمتگار ملک ابی گل اف لرما پسٹیج بانی ناس زما دوامی شفاٹائی مرکزی و دداران وفاقی وزیر آج غلام احمد بلور سے ارون خان وصرن ناس صبحی عوضی داران زماد زلی عوضی داران زماد زکاة چرمین پیخور زلی مات مقامخ زاوامی نشپاٹائی دوزو غیرت مندو اختنو السلام علیکم دکتون ناول زدخون مشرانو دیر زید مشکوری چننے پدر موقع وانے زمون نا بیلا کی در تشریف روڑو اور تاسو علی گرانو منگرو دا بلور فیم لی سرا زمون دا علاقی زمون دا کلی یو دا سے رشتہ دا چی دا دا دیر وقت دا روانا دا او آغا تاس جونو تا معلوم دا چی کلا
فرید اللہ خان دمون دا زندے نائب صدر آگے لگا تا ہم ہر کلیوائی ہوئی دا میں غیرات دا میں منزل دے و جوانی مورتا نپزان جن نپ خان جن نپ گلائی مورتا چی ترسو دا غیرت دا دی منزل تر سیدنے نیم بلگری ووری پختنی بدا گولی نیم زو سیودا دا شخصیت را غورما چاگا دمون دا اطلاعاتو سبائی دا اطلاعاتو سی گجلے مرکی دا پی خور دا سیدی چی کم دے صدر ہو غلام مصطفیٰ سے تفاظ کو پھوٹے گے دا لازلو پڑکار آگی لور کے غلام مصطفیٰ سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صدر جلسہ ملک عبیب خان صاحب حاجی بلور صاحب سردار حسین بابک صاحب حارون بلور صاحب تاج الدین صاحب یا مشتاق صاحب وہ اسٹیج ناز ٹول زمون بشران ہو دور نمک کے پزر شکریہ ادا کروں دا تنظیم چاہدن تمونگ دعوت ورکت مونگ دعوت ہو رکھو چناشی تاسو و بشیر خان دا پرا تازیتی رفرنس دا پرا دا تخلق راہون کری دیر مشکوریو دا تنظیم تاسو مارا مک کے دیر خبری اور دلی دی زیست تاسو زیاد وقت بنا لب کوشش بداو کم چی مختصر خبرو کم ولی جی مشران ناس دی آمون با تاسو سرا خبری کی خبر دا چی مونگ کلا 2008 الیکشن کل دا کرے ہو تو تاسو سرا اولوس سرا یو لوس کرے ہو چی مونگا دے خورا با دے امن گوارو نو تاسو لی دل چی من دا پارا مونگ کم حد پوری تلی مونگا تقریبا 700 رزیار عدداران ایم کسان شہیدان شوی دی و بیا ایم پی ایس عالم زید خان شہید شمشیر شہید او زمون دا پیخاور خار نا بشیر احمد بلور صاحب دا خالی دا پیخاور خار وزیر نو صوبائی سینئر منسٹر ہو او آن خلق دا خیال ہو چھ دس خلق بکنگا چھ شہیدان کنو دا پارٹی چھ رہے دا دی مرلائز کے گی با او خلق بدینا دے حوصلے پہ پس دے گی وہ دے وہ کرونا نہ روزی تو تاسو علی دل چہول خمون پر پاکستانی تول سیاسی قوت انہوں میں دے تاس سیا احکارا کا چہول عدم تشدد قائلو و بشیر خان شہادت نہ پس دل دا یو ششم چاہ ماتا کرے لے رہے دا والے نہیں خبر لے دا بچا خان سیاست و بنان وائلے سیاست عدم تشدد سیاست منہ دا شتر پیروکارو امگا توپک خلاف توپک کل نگے اچھت کرے مگا ہمیشہ امن دا پارا خبر کرے دے وہ امن دا پارا مگا ہم ضرور قربان کرے دی وہ خلق کو بڑے دا سوال کرے دے چکم امن دا پارا تر
کرسمس باندې مشکور چې دا په سکیورټی کې موږ سره راځل له ولار دی وې ظالم ته کډرناز دې پدامونو پدارو خدا ظلم د وحشت د ظلمو پدندرو خدا موږ حق پرستو نه یالو کې سلادا دا یا سرته غتیرو یا میراج د امانونو زه اوس یو داسې نه راغورم چې زموږ په خبر دلې صدر هم باندې شوې د پښتو ژبې فدرېشن نه راوته ملګری دې زموږ د زسوب صبحي نه صدر مې مشتاق ته په خاص کوم ځای راځو د خپل کلام د لرګي مې مشتاق ته اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ودیس پیر تندی میں پسجدو پریوتل زنکڑا دیس پیر تندی میں پسجدو پریوتل زنکڑا دے مغرور سر میں یو ذرچی چیدل زنکڑا او دل تا حقا معذلت شی چی باگی دا اخپل زنیر شی خمون دا زن دخمن اخپل زنیر خرفی دا زنکڑا دې غونډې مشر او زموږ ډېر محترم مشر جناب ملک حبیب ګل صاحب زموږ استاد ډېر درون او محترم مشر حاجی غلام احمد بلور صاحب سردار حسین بابک صاحب هارون بلور صاحب تاج الدین خان ملک مصطفی صاحب ان سے سٹی صدر نیاز محمد ممن سے ہم ناستے ملک نصیب سے دپی خور دلی ہو کے دارانو دپی کے اٹھ صدر سے اما تمخامخ دپاٹر دیر ادرانو مشران انزول و کشران انو دٹون ان اول خزر دخپلو مشران دا طرف نا دادوانی نشنل پاٹر دا طرف نا پی کے اٹھ تا ملګروتا د لړمې تنظیم تا مبارکباد ورکوما چې د خپل ستر مشر بشیر احمد بلور په یاد کې یو عظیم الشان پروګرام وکړو موږ د دې پروګرام ستاینه کوو او تاسو له مبارکباد درکوو مشرانو ما نه مخکې د مارو خبرې وکړي او زما ډېر درانه مشران هغې به خبرې کوي وخت هم کم دی
सलाम पेश करो।
دړمه کلی سره زمونږ رشتہ 50 کاله نزیات جوړ رشتہ ده زمونږ کاروبار په دې یونین کونسل کې شروع شو او زمونږ لیکر د زمکه په دې یونین کونسل کې وی دا زمو خپل کور دی خپل علاقہ ده او د مینې او د اخلاص په خیر تاسو ما سره کړی لري زه تاسو مشکور یم او دا تاسو ښه زه تر مرګ وایم تاسو زما مشرانو زګوندو زمامین اشرف پاٹے مشر پسندیار خان دو صوبائی حکومت اور دا پاٹے زماٹوں مشران دو روما تا محمد ناس کیے پاس بولو دا دیر شکریہ دا کون چے بشیر خان تا دیر رنگ آت سکے زمون سینے دا ہر جو پختون پاکل سینہ کے محسوس کر رہے اور زمون سا سرا سرا دا پختون پاہ ہر یو گھڑ کے اور دا دنیا ہر یو گھڑ کے تب دا پختون آباد دے نمون سرا غیم مخ کے کوئی شوی دی دستا تو دیر شکریہ دا کون اور دستا تو بینے اور دے اخلاص دا پر کتا خدای پاک دا زب دوار کون چنون تا نور وستا ملاوشی دستا تو دا شفقت تا سدمین شکریہ جسا تو مجھل کے گئے خدای پاک مولا خسول دا رکھڑے چنون تے بڑے ست میں نبا وجود دا تا سر والا ہے زب مشاہ زب بندو زب پاٹے مشرانو دیر شکریہ دا کون کہ بشیر خان شہادت دا پس دا حکومتی کم زیواریاں نے بشیر خان کو گو یا دا پاٹے کے کنگا کم زیواریاں نے بشیر خان تا ملاو شیویو دا دے اکر زیواریاں نے بھی زمان کو گو پاندے تر شیوی دی اور دا بچہ دا کوشش کو مطا میں دوست دے زمان کوشش پر داری کہ اکر زیواریاں نے دا مشران و دفتر کے ٹیٹے نشی اور اکر زیواریاں نے زیر بشیر خان پرانگا مصرف کو رسوما سوم میں اکتے پاس کیا الیکشن آنے دلے پر شروع شی اور ٹوڑ سیاسی پارٹے ہر جو سیاسی پارٹے امیدوار زہاک لری ہم جمہوری خلق کی ووٹ لپارا بروزی موجون و بگواری خدا میں کام فرا جو گزارش دے توزان سر پر لوس کوئے دسوے جنڈے سر پر لوس کوئے اور تخت زمیر سر پر لوس کوئے چہا جو کرسا سو غر راضی بور ڈزئی اور ووٹ لپارا تاسو را تپوس کے لئے ووٹ تاسو نا گواڑی آگی نمو یو سوال با تپوس کوئے چے کلا کو پختون سیما باندے بانگ ردو کلا زمون جماعتو نا شہید کے دا زمون ما شمان اسکلو نا پا بانگ والو وطا زمون دا فوین در میندے بزارو نا کے دماغے کے دے اور پیخاور خار اور زمون دا زلے پیخاور ہر یو کلی ہر یو کسے نا جنازے وطے زمون پولیس مرگر شیدان کے دا زمون پولیس وفسران حلال کے دا نو یو آواز مہار خلاف نے کچھ اچھے ہوئے دازے دیر فخر سرا خبر کون اور یو آواز اور یو جنڈا پر میدان کے والاڑو آغسر جنڈر بشیر دلور اور بلسو کا سکر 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 خلق کو الیکشن نے کن بہت پسینگا گوارو خلق خبدی زدے خبر سے اتفاق نہ کون زم مشرا زدمندو پدی صبح کے دوامی نشل پاکے پا کم حالاتوں پہ حکومت جوڑ شو چانا ارالات پٹے ندی زم مشرا زدمندو عوامی نشل پاٹے پہ الیکشن کے پختنخواہ سب کو دیر شکریہ چھے مونگ دا پاٹے مشرا میں اعتماد ہو شو ساسا پا پاٹے اعتماد ہو شو مونگ دا حکومت ملاو شو تو پنزر زمون وعدے وے الیکشن کے زمون الیکشن منشور دا پنزر وعدو باندے ہو یہ در پختلو پارا در نم گٹا خبر ہوا کالا بامڈین خبر ہوا صبحی خل مختارے خبر ہوا سواب کے امن خبر ہوا اور بخل خور اخبر افتیار خبر ہوا زمان مشرانو زمان رونو زمان مزولو زتا سلا دا تصریح در کوما اور دا میں تاثر ہوا دادا جدا وادے در کم و امیلشن پاٹے مشران پہ لشن کے گڑیوں دا سلوک پارو کے دن نا دن نا ساس مشران سب تا رسولی بھی بلیو پارٹے مقبل آئینی منشور پسر نہ دے رسولے پیپل پارٹے اور روٹی کپرا مکان ماندے ووٹ گفتیو زمون دیر عدب سرا متحدہ مجلس احمد اسلام بندو ماندے ووٹ گفتیو اللہ مشاہ زدمندو کل اختیار دوامی نشن پارٹے نہ ملو شو زمون مشاہ میں کم خبر ماندے ووٹ گفتیو اللہ با میرا بانے منگا آخ خبری پلے بڑھ دی اور ہر یو کلی دا ہر یو کور دا منگ انشاہ دا لگو شستر دو بردن اور جاوہ ووٹ گ دیر جوا خبر را بشیر خان شہید شو آغا صرف اور صرف دا یو کوشش شو
صرف اور صرف یو خواہش ہو جو زمان دا پختنو پخاورا تیر سرویخ کارونا دیر امینا توشیر کارونا مشان زد بندو پا افغانستان کی مری نو پختن مری پا فاٹا کے بمباری کی گی ڈرون کی گی نو پختن مری اور پاکستان کے چرطن مری یا کراچی یا پیخاوری یا کوئی بھائی پختن مری دیر اپاری سوچے و فکر پکار دے زمان مشان زد بندو دیر اپارا دا یو پیا پکار دے جو پختن دام خلاف میں سازش روان دے دا پختون قوم خلاف کم سازش دا مخنوی پکار دے مولانا سنجان صاحب شہید شو آغا مامین شد پاکے سارا تعلق نہ ساتلو دا پختونوں ہر غٹ علمان شہیدان شو شہران شہیدان شو دکران شہیدان شو سیاسی کویا ساتلو والا مشران شہیدان شو دل پارے سوچ پکار دے یہ فکر پکار دے جو پختون قوم خلاف آغا کم قوتون دی آتم خلق دی پدے سازش کے روان دی اور آغا سازش مخنوی دا پارا سما مشان زد مندو دا پختنو دا کون دیوالی دا پارا دا پختنو پا خورا امن دا پارا زمان تا سو دا خواست دی چه هر یک کور پا کور کسا پا کسا دا بابا یمن دا فارخان بابا دا باشخان بابا پشانتے هر یک کور پا منزان دا رسل اور دا پایا خلق دا رسل چه پختن کون کلا سازش سے پرامین شرفا کے سر ہوئی من دا بابا یمن دا فلسفے دا اپنے تشدد پیروکاری ہوں سواد کے کلا دا خبر روچہ تشوا شریع نظام پر آرکے رومشنہ زدمندو دام دستا سو پاٹے ہٹا کرنا ملا پستا سو پا پاٹے من بشریت کو نو غفتے خدا ستا سو پاٹے میں ازاز آسل لے چھ صبحی اسمبلے کے دسر جنڈے یو ورکر بشیر بلور سے سری قانون پاس کرے ہو اور سواد کے اندر دارو قضا دارتازی کا ناتو ناتار کری اور دشری نظام راگلے لے احمد ورمین شرک پاڑے دا برکتہ راگلے گا اور بشیر خان دا کوشن دا برکتہ راگلے گا ومشاہ عزت مندو دا اسلام جنگ نہ دے دا دا سوچ اور دا نظریہ جنگ دے سوچ زمان دا دے جنگ بل فیصلہ کو دا فیصلے وقت راگلے دے دا الیکشن دا فیصلے وقت دے کہ قوم ملا فیصلہ کئی کہ من راتن کل لپارا من خوارو یا نام من وقت پر راتن کل بزے بمونت کو اور بیٹرون باوالا کل دا یہ سوچ اور تنظریہ جنگ میں زمان مشاہ عزت مندو زبیل پتا سرا پدے خبر کو درکرے ماں چسر کو دا روزگار ندے ملاو شوے بیجے لو شدن تکلیف شتا گیس خر کو دا ندے ملاو شوے ترگیاتی کرونا باغا شانتے بنے شوے سنگا پکار دی لیکن زمان مشاہ عزت مندو دا یو قومی جگڑا دا دا یو قومی مسئلہ دا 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 پختون دا یو والے جگڑا دا زبا داستو دا خواست کم زمان مشنان عزت مندو خب جرگا شئی اخپول اختلافات پتاسو در منزی آغا حیر کئی اور صرف ارزو دا یو کوششو کئی دا یو سوچ زان کے اوزار دائی چی دا دو نظریو باند با الیکشن کی گی یو نظریہ دا پختون دوم خلاف سازش بائی اور یو نظریہ دا پختون دوم امن دا پارا کوشش بائی روح مشمان زمندو نم دا بابا امن دا فلسفے ربا چخان دا بابا روکاریو نم دا امن سارا با غرزو اور پختون امن سارا دیر بھی ایسا دائی پختون امن پسند کام دے بشیر خان دون اکر سعادت نا بس پاکر آجائے کے کاسو گو رہی دہار یو پاٹے نا ورکر شہید کی گی وجلے کی گی پختون نے کراچے کے منہ خرابے گی وجہ تا بند دلے نا سوک ہوئے وچ نشی نو آتا اور لگئی رڑو نا بند شی بے نظیر بی بی شریع شوا نا دور کراچے کو سن تالا والا شو خود اتا سو حسلے کا سلام کون دسر جنگ مشران و سرا دا بابا یمن دا فلسفے خواندان کا سلام پیش کون چے بشیر خان دو نا خرا واقعی نا پاسون پی خواد دیتا تا چکانی نا دلار گڑے دا ثابت کئی چے پختون دون نا امن خواہ خواہ دے اور پختون دون نا امن قوم دے دا دا دن قوم نا دے مشران ناس دی دور خبر بازی کئی خودو نا بتا سوئے ما زمون مشران و یومن بارے سوچو اور یو تعلیم باوارے سوانی خبر کولے بابا سیب ناس دہی دا تصویر دا سبوئی پکرنا پاکستان جوڑ دے روما مشاہ عزت مندو ضرور پر صبح کے صرف نا یونیورسٹیاں نے جوڑے شیر گئے کہ یوم خان یوں یونیورسٹی جوڑا کرے وہاں نا تو نے خلق یاد دیں اور روما مشاہ عزت مندو دام درسہ سو پاڑے کا جدا پسلو اکالو کے کہ دہشت کردے سارا ملک مخمقیو سیلا پر ہم تیر شو اور سواد کے زمان مرگری
زمون خویندې میندې په خپل وطن کې ماجر شو دلته راغی او تاسو ټولو کوششونو سره دا پاټۍ د مشرانو د پوهې د وجې نن هر یو سواد کې زمونږ ملګري زمونږ خور ورو په خپل کور په عزته ناست دي. دې حالاتو باوجود زمون د صوبایي حکومت اور دا بابر صاحب کو کوششنا نشا صدا باشا بابا امن دا تعلیم پر صفہ کلان دے من پسلو کالا کے اتا یونیورسٹی اتا کیمپس جوڑ کری دی باجو پارٹی نہ کالا جوڑ کری دینا بتا دے ہوئی دل پاس سرا تالدور مشرانو درونو نامزولو دا کیسے مرگو دیر شکریہ دا کو او بدے شیخ کا سرا جاگر بارا چو بھی اگیا چو دا دوزخ جمعہ وی اگیا چه در دوزخ جمعه دا زبا جنت تا دا پستو سرانه وی زده فلا وسط تا گورم تا می بر تره زاس مانو نکچ کوم تا می وزر تره زبا دنیا دا فریدون می خوبون بینام دبا کوهی دا دلالت می زلان سر تره آوزان چه پده ارد بر جهان کی می سیلون اوپره دبا موگی می دا اوګه نه هات کرے نو طبيبا لږ څه د خپل کل علاج وکړه زبر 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 کی خوګه په پټه راته پسند کړي یو څه داس شخصیت راغلی.